بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم محمد فهیم او تاسو ګوره پروگرام دنن خبر او دنن خبر کې ما سره شریک دي سینیئر صحافی او تجزیه کار زاهد میروخیل صاحب پرون د امریکای خار نیویارک کې کوم چې د وخت کې د یونایټیډ نیشن اقوام متحده جنرال اسمبلی روانه ده هغه کې زمونږ نگران وزیر اعظم انور حق کاکړ صاحب دا غوی تقریرو او دا هغه تقریر کم مهمه خبرې دي او بیا هغه خبرې کوم چې خیبر پختونخوا ته تړلې دي پایب خبره کو او ټول نه مهم خبره دا وا چې کلدم تنظیم کم چې دهشتګردي کې لګیا دا هغه د افغانستان ځمکه استعمالی د پاکستان خلاف او د دې مخنیوي انتهایی ضروری دی زاید صاحب دا خبره پاکستان په هر فورم کړی دا او اوس دا د پوره دنیا ټولو نه غټ فورم دی دو خبرې تړلې یو دا چې الته هغوی کله خبره کوله نو دا ذکر یې وکړه چې زمونږ کم هغه ځای کې زنانه دي او هغه ځای خلک دي دنیا دا نه لاس راښکه نو کنټرول هم هلته کمزوری شو او بیا د هغه ځای ځمکه زمونږ خلاف استعمالیږي نو د کابل به دا اوس میک شور کوي چې دا ځمکه زمونږ خلاف استعمال نه شي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مهرباني فهیم صاحب فهیم صاحب چې کله دوحه کې معاهده کېدل نو په هغې کې شرطونو کې یو شرط دا هم و چې د افغانستان ځمکه چې کومه ده دا به د نورو ملکونو خلاف نه استعمالیږي که موږ وګورو چاینا سره دا غم و چې د هغې چونکې سینکیانګ کومه مسلې دي د مسلمانانو هلته چې کوم دغه دی نو هغې هم د هغې یو ګروپ چې کوم دی ظاهره خبره ده هغې ته دا خطره وه چې په سینکیانګ کې چې کوم مسلې جوړیږي نو هغه افغانستان کې خلک ناست دي هغه دغه کوي دکه شان ته که موږ وګورو د کوم چې تاجک ګروپ چې کوم دی د هغې هم د هغې خطره وه ایران ته هم دا مسله وه دا ګیلې د ټولو ملکونه وې امریکې هم دا ګیله وه نو د هغې په وجه چې دا معاهده کېدله تاسو وکتل په دې کې چین هم ډېر غټ کردار ادا کړی او د پاکستان هم ډېر غټ کردار و او د دې دواړو ملکونو کردار د دې د وجو چې یاره په دې خاوره کې امن تر څو نه یې راغلی ظاهره خبره ده دواړو ملکونه متاثره کېږي او موږ که د چین وګورو نو د هغې خد و خال چې دي د خلکو هغې کې که د بل ځای سړی لاړ شي نو هغه ډېر اسانه پېژندی شي نو هلته دومره انسرجنسي خطره نه ده خو بیا هم هغې مثلا دغه کوله یارېدل نو هغې دا خبره کړې وه دکه شان پاکستان هم دا خبره کړې وه خو د هغې نه پس موږ وکتل فهیم صاحب چې کله 14-15 اگست باندې افغانستان دغه شو 2021 کې او امریکا لاړه دغه سینا اسلامیک امارت اف افغانستان هغه پورا یو خلاف ورزی پہله خلاف ورزی غی دا وکړه چې هغه کسان چې کم د پاکستان یا د نورو ملکونو په وینا باندې نیول شوي ولته په جیلونو کې پراته وو اول خو هغه هغې د ټولو نه مخکې هغه خوشې کړو بالکل او هغې کې بیا که موږ وکتل د نورو ملکونو چې کوم تحفظات وو هغې کې هغې خو څه ونه کړو خو پاکستان ته هغې ډېره توجه دغه خلکو سیوا کړه او زیات چې کوم خلک وو هغې کې غټ تعداد د پاکستان د خلکو چې پاکستان نه تللي وو او هغه هلته پاکستان خلاف به استعمالېدل هغې هلته جیلونو کې وو نو دا خبره خو د هغې ورځې نه روانه وه که موږ وګورو په 15 اگست باندې هغه مسله حل شوه نو بیا هم زه پاکستان وفد هلته تللی وم بلکې دا د فیض حمید صاحب مشرۍ کې او هغې هلته هم په دې باندې عمده خبرې کړې وې چې یاره مخکې صورت حال چې کوم دی هغه بیا دا خلک په موږ عملي ونه کړي خو اوس د افغانستان دا موقف دی چې کومه موږ دوحه کې معاهده کړې ده دا موږ امریکې سره کړې ده حالانکې د معاهدې هر یو معاهده چې وشي فهیم صاحب څنګه چې د عدالت یو فیصله راشي هغه په نورو فیصلو باندې دغه نه ذبیح الله صاحب چې کله پلنۍ پریس کانفرنس کړی وو هغوی دا وینا کړې وه چې دا موږ پوره دنیا ته باور ورکوو چې زموږ ځمکه به چا خلاف نه استعمالیږي نو چا خلاف مطلب ټول یاد کړي دي بالکل ګوره هغې خو هغه ټایم کې چې کومه خبره وکړه هغه خو هغې وکړه خو د هغې نه پس موږ وکتل فهیم صاحب چې هغې بار بار دا خبره کوي چې زموږ دا معاهده چې کوم وه دا د امریکې او د افغانستان ترمنځ ناټو سره هغې وایي چې دا زموږ منځ کې وه دا دی کې نور ملکونه چې دی دا نه شامل خو انټرنیشنلی چې کومه معاهده کېږي فهیم صاحب هغه بائنډنګ ده چې ټول چې څومره ملکونه څومره هغې سره تړلي نو څنګه چې د عدالت یو فیصله راشي نو ظاهره خبره دغه بیا ټولو باندې اپلیکیبل شي او هر یو دغه کېږي دغه شان د انټرنیشنل معاهده چې کومه ده ګوره اقوام متحده کې ډېر داسې سیزونه دي چې موږ هغې کې معاهده کړي دي ډېر داسې سیزونه دي چې زموږ هغې سره معاهده نه ده کړې هغه زموږ په قوانینو کې شامل دي نو دغه شان ته دا سیس چې کوم دی که دا زموږ په قانون کې نه دی شامل یا په معاهده کې د پاکستان نوم نشته یا دغه نشته خو دا یو انټرنیشنلي معاهده ده موږ وکتل په مری کې چې پاکستان دومره هلې ځلې کولې او دا خلک یې راغوښتل او دې لپاره دا په دوحه کې چې کومه میزباني کوله پاکستان کوم کردار ادا کړو
نو دا خو صرف د دې د پاره او چیرې په افغانستان په خوره امن راشي او امن مطلب دا و چې د افغانستان خوره زمون خلاف نه استعمالېږي نو موږ وکړل فهیم صاحب د 15 اگست نه پس خو په دې واقعاتو کې 60% نه زیاته اضافه شوې ده کم چې به مخکې یو واقعا کېدل د هغې نه پس 15 اگست موږ وګورو نو 60 واقعاګانې مثال په تور باندې زیاتې شوې نو د پاکستان چې کومه دغه د تحفظات دي هغه په خپل ځای باندې ټیک تیګوره اوسه پورې افغانستان دا دعوه ونه کړه د پاکستان نه څوک لا نړل په افغانستان کې څه تخریبکاري ونه شوه بالکل پاکستان دغه ونه شوه پاکستان بار بار چغې وایي چې یاره زمونږ د دې د خاوره زمونږ دپاره استعمالېږي بله غټه خبره ده وه پرون چې اقوام متحده کې خبره کېدله مخکې به ظاهره خبره ده د پاکستان په اقوام متحده کې د پاکستان زما په خیال باندې دا پیله ځل دی چې د افغانستان حوالې سره داسې خبره کړې ده بالکل د دې نه مخکې به مونږ د افغانستان کې د امن خبره کوله بالکل او زمونږ مسله هندوستان سره وه مونږ به زیاتې خبرې په هندوستان باندې کوو هغه هم خبرې شوې خو پرون چې مونږ کومه خبره وکتله نو دوه دې پیله تنازه به صرف د پاکستان وه زیاته تنازه نه وه ډېر ملکونو تنازه نه وه خو مونږ پرون وکتل چې د دوه درې ورځو کې د کینیډا چې کوم ده د هندوستان د هغې هم ډېره غټه تنازع جوړ شوې نو دا دواړه فورم باندې چې دي دا دواړه سیزونه چې دي ما اصل کې بل خبر هم زموږ دقه دی چې څه په کینیډا کې شوي دي په 18 جون باندې چې هلته یو سکھ رهنما قتل کړی شوی وو او دا مهذب ملکونه کوي چې هغوی څه الزام ونه لګاو هغوی خپل تحقیقات پوره کړل او جون کې شوی مرګ حوالې سره ستمبر کې هغوی اکشن واغسته چې دلته کې دې وخت کې د انډیا کم یو سفارتکار دی دا سره کې د را ایجنټ دی او دې خوا ټول د را آپریشنز دې چلی او د دلته کې دا سکھ وجلې دی اوس یو بل سکه موجل شو دا غي نه پس هغه اغوی د ملک نه اوست او انډیا یو عجیب غونته تمره غټ ملک او بالکل د ماشومان غونته هغه حرکت وک چې په سبا باندې اغوی دلته نه دا کینیډا سفارتکار اوست نو دی حواله سره هم پرون خبره شوې ده په خبر کې زید صاحب احتجاج هم شوې ده تاسو خبره چې د خاصی کانډر زیات دي د باډې نه راغلی په خبر کې اوسېږي او این د قوی چې مونږه صرف امن غواړو سیکان هم سلانجن غواړي خدا خلق پورا دنیا کې نه پریدي او چین انډیا په انډیا لاړه کینیډا کې الته هم سکھ رهنما وجو ګورو فهیم صاحب د سکھ مت چې کم خلک دي دا غي دا داوا د 1947 نه هغه دا وایي چې په هندوستان ازادۍ کې د سکھانو ډېر غټ کردار دی بالکل دی هغه دا خبره کوي چې د پاکستان نه کله انخلا شوی او د پنجاب نه نو په هغه کې د ټول نه زیات متاثر خلک چې کوم سکھانو دا د هغه موقف دی نو هغې د خالستان تحریک چې کوم دی دا د ډېر وخت نه هغې لګیا دي چلی چې کوم د انډیا د پنجاب دی دا هغې خالستان ګرځي هغې دا خالستان ګڼي او هغې دا وایي چې دلته زموږ آبادي ډېره زیاته ده او دم او وکیم ده بلکې موږ وګورو د هندوستان په پنجاب باندې ټول هندوستان چلیږي زراعت زراعتو باندې ٹھیک شو هغه ډېر زراعتو کې ډېر رچ دی اوس مسله دا ده فهیم صاحب چې دا خالستان تحریک چې دی دا بعضې ټایم کې چې کوم دی دا روچت شي کله خاموشي اسې خو هر سړی وایي چې یاره تحریک دی تحریک دی خو دا دې کې لس کاله پس 15 کاله پس داسې یو کس راپاسي زور وشي بالکل موږ وکتل 1984 کې چې کوم ګولډن ټیمپل کې دومره مړی شي چلته بیا وینې ډکه بالکل ګولډن ټیمپل کې چې کوم واقعا شوی وو دا غې نه پس موږ فهیم صاحب وګورو نو ډېر وخت پورې خاموشي و خو هغه بیا موږ وکتل چې دا غې ردی عمل ډېر شدید راغی او اندرا ګاندي صاحبه چې کومه ده هغې باندې هغې په خپل کور کې لکه خپل دفتر کې مړه کړه نو هغه هم د سکھ مت والا کسانو نو هغه تحریک چې دی هغه ډېر وخت پورې بیا موږ وکتل چې څه وخت کې پکې خاموشي راغله بیا چې په هندوستان کې موږ دا وکتل چې کله هلته په هغې باندې لګ سختی شروع شو نو دا خلک بار لاړل یو ځای ته بل مجبوری او عمل کې پر خوده ملکونو پر خودل او دا لاړل اوس موږ یو وطن میاشتې شپږ میاشتې مخکې په هندوستان کې دا تحریک بیا را ژوندی شوی هغه اصل کې چې کوم هلته کسانانو تحریکونو هغې کې بیا چې کسانان هلته دباوي اوس ځکه چې دلته د بھارتی پنجاب ټول انحصار د پورا ملک په بھارتی پنجاب دی بالکل او یو خوراک مونږ نه اخلی او مونږ د نه هیر یو هغه اصل کې بیا هلته کې دوباره اوچت شو او هغه یو ډېر غټه دھرنا ورکړې وه مودی خلاف او هغه دغه ردی عمل دار هغه چې هر دا خالستان تحریک چې دی دا څه وخت کې که دغه شان مسله جوړه شي نو دا یو لیډر جوړوي نو هغې بیا یو لیډر جوړ کړی و تاسو ته پته وه هغه 15 میاشتې څلور 15 میاشتې هغه غیب و او په هندوستان کې بیا ورپسې دی ګرځېدل او هغه د کور نه اریسټ کړو د هغه سره څه کسان مړم شو
هغه ارس کړو نو په هندستان کې دن نمدا تحریک روان دی بار هم تحریک روان دی هغه دا خبره کوي چې دلته په هندستان کې مونږ ته هغه شانته ازادي نشته مونږ ګورو د مسلمانانو په نسبت باندې سکه متواله چې دی هغه الته ډیر فائدہ کړي مثال په نوکرو کې دی هغه په فوج کې دی په نور غټو غټو هدو باندې آرمی چیف پاتې شو او پاکستان ظاهر خبره بالکل او کومنګ دا مونږ ګورو فهم سه چې کوم د 1984 دا ګولډن ټیمپل باندې حمله شوی و نو پاغه کې د مخالف او چکم سکانو دا غي چکم مشري کوله هغه میو جرنیلو د ارمی نه ریټایر جرنیلو او هغه دا مرګره وږي سره ټیک ده نو دا هغه خلک دی او غیم دا محسوسی چې رمنګ دلته زمونږ یو خالصتان یا خالصې په دغه باندې زمونږ دلته یو ملک ځانته یو ملک وکار دی نو دا تحریک ډیر وخت نه روان دی هندستان کې مونږ د وګورو فهم صاحب مونږ خو هندستان مونږ ته اول په پاکستان کې تاسو قتل چې پاکستان کې چې کوم خلک براتلل نو هغه به سپورټ کول پیسې به ورکول نور دغه به ورکول د افغانستان په لاره باندې اوس دا کیسې مونږ د هندستان په فلمونو کې قتلې دا چې د دې ځای نه سړی خوشي کا او لاړ شه پلانکی ملک بیا ته قتل وکړه یا دغه وکړه نو کینیډا چې دا ظاهره خبره ده کینیډا ډیر غټ د رګبې په لحاظ ډیر غټ ملک دی او د هغې آبادي ډېره کمه ده آبادي ډېره کمه ده په هغې کې د ټولو نه زیات چې کوم قومونه آباد دي سکانو آبادي په هغې کې ډېره زیاته ده بالکل پوره تقریبا یو سټیټ یو قسم مونږ والو او هغه په پارلیمنت کې هلته ناست دي نو د کینیډا او بله خبره دا ده چې هغه خلک هلته یو تحریک چلی پرامن هغې هلته څه وسله نه ده راغستې او نه یې هلته څه پچاډس کړی دی بله خبره دا ده چې دغه سکان چې دي دا یوازې د هندوستان شهریان نه دي بلکې د هندوستان شهریت خو د هغې تقریبا ختم دی هغه د هغه ځای شهریان دي او بل تاسو خبر وکړه چې په سفارتخانو کې نو ظاهره خبره ده چې په هره سفارتخانه کې د کوم چې د ملکونو خفیه ایجنسۍ د هغې چې بار کوم ډیلنګ کوي انټرنیشنل نو هلته د هغې کسان موجود دي هغه زیات نه زیات مونږ کتلی چې د ایجنسو والا خلک چې دي دام د سفارتکار په شکل کې عمل ته کې ځکه چې سفارتکار ته یو استثناء حاصله ده نو مونږ وکتل چې کینیډا ځکه دلته مونږ او هغه صرف اوېسته سی وته اوېسته او نور یو ته سونه ویل هغه ته چې کومه امیونیټي حاصله ده د هغې په بنیاد باندې هغه لغونه کو نو فهم صاحب دا تحریک چې دی دا هر لس کاله پس پنځه لس کاله پس روچتیږي او دې کې نور نه زیات چې دت راځي خو دې پېر له چې کوم کار وشو نو دا یو ډېر ناشنا کار وشو چې په کینیډا کې کینیډا په دې کې نو شلګه دا د وخت کې ناشنا کاردار چې هغه تحریک صرف خالصتانه پورې نه دی پوره دنیا په دې کې شامل شو بل خبر شامل او دا یو افسوسناک خبر هم دی خو هغه کې غټ ډیولپمنټ هم دی چې زمونږه تعلیمی نظام دې حد تر راغی زاید صاحب سٹوری کړې ده چې که ایم ڈی کیٹ کې 190 نمبر اخلی نو 35 لاکھ روپے ورکې که 180 نمبر اخلی نو 30 لاکھ روپے دی غالباً نو 170 باندې بیا 25 لاکھ ریټ طے شوی نه کسان نیولی شوی دي ای کې سرکاری ملازمین هم شامل دي او ډېر اهم عہدو باندې پاتې خلکو رونا یا بچی هم شامل دي زاید صاحب دا ریټ چا طے کړو او دا ریټ بیا ملاویږي څنګه فهم صاحب دا خو ګور اول خدا خبره ده چې دا ډیوایس څنګه مخکې نه استعمالېدو دا کوم کسان چې نیولې شوی دي هغه ګوره د ټیسټ نه مخکې نه کسان نیولې شوی او بیا د هغې په بنیاد باندې مونږ دا نه شو ویلی چې ګنې دا بس هغه ټایم کې نقل ګیر شو که دا کسان نه وی گرفتار شوی نو زما ته نه لګېده چې دا دومره غټ سکینډل رابار شوی ځکه چې که مونږ وګورو هغې دا دعوه کړې ده چې که انجینیرنګ ټیسټ دلته شوی دی که دلته میډیکل ټیسټ شوی دی دې ټولو کې مونږ دا حرکتونه مخکې کړي دي نو مونږ دا ویلی شو چې ابل کال کم کسان وو غنن سوا میډیکل کالج کې نو پاغي کې ډیر کسان د سیدی چې غي په پیسو باندې دا انټیټ پاس کړو ریټ سیدی فهم سے په 35000 روپے باندې 35 لاکھ نه په 35000 روپے دا ډیوایس خرچ خا ډیوایس خا یو یو ډیوایس ټیک دا او بیا ریټ چې کم دی دا مقرر شوی او دی کې نه کسان نسیو چې دا یو سیم چې کم نه دا نه کسانو چې کم سیم او دا په یو نوم باندې نو هغه هغې ځان سره یو بل سره تقسیم کړي وو د هغې په ذریعه باندې ډیلنګ کېدو ابل کال هم دا کار شوی و د هغې نه مخکې هم دا کار شوی و بلخ تاسو دا خبر وکړه ګوره دي کې سټوډنټ ملوث نه دی نه دا مونږ ګورو که د میټرک امتحان یې ظاهره خبره بعضې ټایم پلاران هم ولاړ وي خپلو بچو له نقلونه ورکوي د حالونه بالکل خو دې کې د والدین او طلبا چې دي دا نه دي ملوث خو ځای صاحب دا وته چې یو کس 190 نمبر دپاره 35 لاکھ روپۍ رشوت ورکوي نو سټوډنټ خو جیب نه پیسې نه شي ورکولی که نه خامخا دغه پلار ملوث تین هغه 35 لاکھ روپۍ ورکړه چې زما بچی ته 190 نمبر یې په دې کې راوله بالکل فهم صاحب زه دا نه وایم زه دا وایم چې کوم دا سکیم جوړ شوی دی دا والدینو نه دی جوړ کړی بالکل ټیک عام چې څنګه دغه کېږي ټیک شو دا سکیم جوړ کړی دی سرکاري خلکو
دا سکیم جوړ کړی دی هغه خلکو چې کوم په سیستم کې دننه شامل دي هغې ته هغه کمزوریانې ټولې معلومې دي. بله خبره دا ده چې دا صرف د ډیوایس مسله خو نه ده، پرچه اوټ شوې ده، پرچه لیک شوې ده. نو دا بغیر د دې نه خدا کېدل نه، نو دا اوس چې کوم ګینګ دی فهیم صاحب دا میلاو دی همدغه ایټا کې یا نور چې کوم خلک دي هغې سره دا میلاو او د هغې په ذریعه باندې هغې دا ډیوایس استعمالو دا خوپیه ډیوایسو دا تاسو ته ما ویلو چې دا د سیکورټي په پروتوکول کې دا استعمالېږي یو بل سره، ټیک شو، چې ټول یو بل سره کنیکټ وي. نو دا چې کوم خلک ګیر شو هغې خو دا خبرو کړه چې مونږ دا پیسې اخیستلې وې یا دغه هم کړو. بل هغې د سلو کسانو تقریبا اوس دعوه کېږي چې سو داسې کسان دي چې هغه دا ټیسټ پاس کړی دی، ٹھیک ده، چې ښا پیسې ورکړي دي او ټیسټ هم کلیر کړی دی، ټیسټ کلیر کړی دی. موږ دا 15-20 کسان د سوګورو فهیم صاحب د ټولو نه اخیری نمبر چې کوم دي، چې کوم فرسټ 12 کسانو چې کوم دی دغې چې کوم د 1200 کسانو کوم نمبر جاری شوی دی، نو په هغې کې 190-185 د دې نه ښکته نمبر نشته. د چا ټولې بره دي، ټولې بره نمبر دي. اوس تاسو ویل چې والدین، نو ظاهره خبره ده فهیم صاحب چې نن سبا میډیکل که مونږ ځان ته خرچه وګورو د میډیکل 1 کروڑ نه زیاته روپۍ خرچه ده په هغې باندې. اوس که مونږ وګورو چې صرف د انټری ټیسټ لپاره یو سړی 35 لاکھ روپۍ ورکوي، نو ظاهره خبره ده هغه سره پیسې شته. تاسو خیر هیلت بیټم کوي دا راته ووایه چې کله یو کالج کې اډمیشن کیږي هغې طریقه کار څه دی؟ طریقہ کار خدا دے فہیم صاحب چکم سرکاری کالج دے ظاہر خبر ادا کو چ انٹری ٹیسٹ کستا نمبر ایم ڈی کیٹ والا، ایم ڈی کیٹ والا پاگے بنے راضی دویم خبر ادا دے کہ کوٹا ہوم دا کوٹا دا پروفیسر زو دا چکم خلق دی ددی پکے کوٹا دا بچو دا پارا اغي پکې خپل بچی دغه کینو. بعض ټیم د هر پروفیسر زوی ډاکټر نه ډاکټر نه جوړیږي، نو اغي هم د خپل کوټه چې دا یوټیلایز کوي. او بل بیا چې کله پاتې شي نو پرایویټ کالجونو ته چې خبره لاړ شي فهیم صاحب، نو بیا الته بته ډونیشن ورکې. ډونیشن څنګه؟ ډونیشن مطلب دا دی ته اوس لکه داخله کې نو یو 50 لاکھ روپۍ به کالج لور خوشاله نه خوشاله نه دا ټول دنیا کې تقریبا زموږ د وړو وړو ملکونو کې نو لګای نه پس بیا دا نه چې دا ماشوم په میرټ ته او کنه په دې پېښور کې داسې کالجونه شته دی چې هلته د میرټ څه تصور نشته دی. 50 لاکھ دا ډونیشن یا رشوت ته موږ دواړه ویلی شو؟ بالکل، دا بس رشوت دی خو یو ته ډونیشن وي اتیا ده دا اتیا ورکوي چې یاره په دې باندې د کالج سا خوا دی خواس 50 لاکھ روپۍ باندې 50 لاکھ بعضې ټایم خلک ډېرې مور کوي. د هغې وجه دا د فهیم صاحب چې تاسو ته پته ده بیا پوره کوي څنګه د ډاکټر د ډیګري چې کومه ده دا ټوله دنیا کې ډاکټر دی نه ډاکټر به پوره کوي بیا څنګه دا دونه پیسې به کشته ډاکټر کې نو ظاهره خبره ده پوره کیږي خو فهیم صاحب ډېر وخت پاخلي تاسو نامونه ډېر وخت اخلي. خو ما د ډېرو والدینو نه دا خبره اورېدلې ده چې هغې دا وایي چې د ټولو نه بهترین سرمایه کاري چې کومه ده هغه بچي له کور جوړول یا ګاډی اخیستل نه دي، بلکې هغه باندې تعلیم او دغه په تعلیم اخراجات چې دي دا برداشت کول چې دي دا دغه لپاره غټه سرمایه کاری ده. نو سرمایه کاری چې موږ اوس ته وایو فهیم صاحب هغه دا ده چې کله دی الګ ډاکټر شي نو ظاهره خبره دوه دوه نیم لکه د سټارټ تنخواه ده، د هغې نه پس چې کله دی پروفیسر رینک پوری ځي پروفیسر ته یا مثال په طور د بل منیجمنت کیډر کې دی ڈی جی جوړیږي یا مثال په طور باندې دی په دغه کې چیف میډیکل افسر جوړیږي په کلینیشن کې، نو دی عہدو ته چې دی رسیږي فهیم صاحب دی ټول عمر په روزګاری یو قسم روزګار دی خپل روزګار هغه اصل کې تاسو وایئ چې ټیکنیکل طریقې سره چا پیسې ورکي نو اصل کې هغه پوسټ بس واغست دی به خامخا په روزګار لګي. او بل فهیم صاحب زما په دې ټیسټ باندې غټ اعتراض وخت سر نه دام دی چونکې زه ایجوکیشن بیټم کوم زما غټ اعتراض زما خپل دا اعتراض دی چې فهیم صاحب چې کوم ټیسټ کې نمبر یې اخلي دې ماشومانو په اف ایس سی کې اړو نمبر یې اخیستی نه خدا دا داسې دا پوره ډیټیل دی په دې به هم خبره کوو چې د دې بیا فارمیټ څنګه وي لکه د دې نمبر څومره اهمیت دی او د اف ایس سی نمبر څومره اهمیت دی خو هغه بیا یو ځان له ډیبیټ دی د نن خبر چې څومره خبرونه وو تاسو مخې ته مونږ راوستل او سبا که خدای کړې خیر یا ژوند وفا وکړه نو د نن خبر کې به محمد فهیم او زاهد مورخیل دوباره زیږي تر هغه دمه الله پامان.